شعر ویمه چې په ما مینې کا په زړه کې ورته لاره وکړه په ما مینې کا په زړه کې ورته لاره وکړه ما باندې رحم او کرم پروردګاره وکړه او بیا مې ته مړ کړه که نشه مې چېرته هم وکړله بیا مې ته مړ کړه که نشه مې چېرته هم وکړله خو د دې بر کلي جینۍ رانه د پلاره وکړه بیا مې ته مړ کړه که نشه مې چېرته هم وکړله خو د دې بر کلي جینۍ رانه د پلاره وکړه ته د رقیب مخکې یو ړنګه غاړه راکه راله ته د رقیب مخکې یو ړنګه غاړه راکه راله بس دغه یو احسان په ما باندې دلداره وکړه او څو شعره نور چې دا کفر دی که څنګه چې په دې خلک خپه دي دا کفر دی که څنګه چې په دې خلک خپه دي زما او ستا په مینه چې دغې خلک خپه دي چې زه باچاخانه یم د امن په مسلک یم په دې رانه د بلې نظریې خلک خپه دي چیزا با چاخانه یم دا امن پا مسلکیم پا دیران دا بلی نظری خلق خپه دی حیرانیم چی دا نور و بس حال و ساحوال وی چی دوم را دا مضبوط یکی دی خلق خپه دی او طولو مری پا بم و پا بارودو کی تیر کرده طولو مری پا بم و پا بارودو کی تیر کرده تزر راش دا امن پا رختی خلق خپه دی او دا غیو سندر ویم چی رازه چی دا غفلت په خوب د کړو را بیداره ته چرته دلداره د عدم تشدد د فلسفي علم برداره ته چرته دلداره رازه دلته د امن او امان سندرې وایا قربان سندرې وایا ستاینه پکې وکړه د هر ځوان سندرې وایا قربان سندرې وایا دا خلک پس چل را ویښول غواړي پنکاره ته چرته دلداره دا موږ غریبانان هم ساکدار یو که د کار یو که دا موږ غریبانان سړو کې شمار یو که د کار یو که نه یو پوهېږو نه چې څه کیسه روانه ده واکداره ته چرته دلداره او راځه چې د یووالي اتحاد نه رکو پورته د یاد نه رکو پورته د ګران افغانستان جلال آباد نه رکو پورته د یاد نه رکو پورته راځه چې د یووالي اتحاد ناره کوپورته د یاد ناره کوپورته د ګران افغانستان جلال آباد ناره کوپورته د یاد ناره کوپورته دنیا به موږ بوزو د باچاخان بابا په لاره ته چرته دلداره راځه زما پښتونه د پښتو خبرې وکړو یو څو خبرې وکړو په خپل واک او اختیار کې د جرګو خبرې وکړو یو څو خبرې وکړو خاموشه مینه مینه شو د یو بل لپاره ته چرته دلداره